Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas Aftari pe ke sara azim stasu de Ikhlas khadim Ilyas Sahara sara da khpal pura teama malgaro umeed de che khaba hai rog jod bai o jwan ta bata sa sang ta sta pata da par regular base pane sang a che hari aur jamaat ki har ramzan ke munga da Ikhlas welfare organization da tarafa pa DHQ hospital Batkhela ke dastarkhan hum lagao aao واٹ پر واٹ بیٹ پر بیٹ باندھے آگے مریضان ہوتا تھا وہی افطار یعنی ہم ملاوی کی کمی چتا سرا لے کے لیے خوشحالی تھی ننے پروگرام زموں گا ڈیر زیادہ بہترین دی زموں سرا بگن شمیر ملگرو پہ کہ ہم پروگرام کی شمولیت کرے دے اور زنگ پارا دا خوشحالی خبر ادا تھا چھ دا سوشل ویلفیئر آرگنائزیشن ملکنڈ ڈی او بہادر علی سے ہم زموں سرا نن پہ پروگرام کی خصوصی شمولیت کرے دے دوی نے بے سو تپوس نہ کہو السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر جی الحمد للہ اخلاص ویلفیئر آرگنائزیشن دا طرف ادا دریم کال لے چھ منگا پہ ڈی ایچ کیو ہسپتال کی افطار دا کم سلسلہ روانہ دا اور استاذ ہم پتہ کہ ڈیر زیادہ خواہش ہو چار زبہ ہم پتہ کہ استاذ سر والنٹیئر خدمات کو ماں پر کم نظر باندھے ہوتا گو رہے آگا مسافر چھ بدے کمی مرستی کبھی آگوئی تب سوائے نہ کوئی اور دو اخلاص دا کم ایپٹ سے دی تاسو خو گو رہے چونکہ استاذ سر زنگ دا ادارہ رجسٹر دا استاذ باری اور سیز نظر دے تو پر کم نظر دے تا گو رہے سوائے نہ کوئی نو الحمدللہ زور تاسو ډیر شکر گزار ما چې تاسو دلته کې د دې غریبانو خلکو لپاره خاص کر دي پیشنټس ته او د پیشنټس سره چې د غریبانو اټینډنس دي د لپاره د دور افورتس کوي او په والنټیر بیس باندې فریلی والنټیر او ډیر خپل ریکارډ تاسو مینټین ساتلی ما چې سورو کتو تاسو د ارګنایزیشن د طرفه او یو نوې اضافه دي چې زما سورا خیال کیږي چې غنن مونږه کړی د غمونږ ته د خپل سیکریټری صاحب د طرفه د چیف سیکریټری صاحب د طرفه د اډرو چې تاسو پرائم منسٹر صاحب او د سی ایم صاحب د هغې د طرفه چې څنګه ویل شوي چې د احساس پر رمضان پروګرام د په بابت کې تاسو داسې په داسې ځایونو کې دسترخوان ولګوئ چې هلته کې غریبانان خلک او هغې ته د روژه ماتي تکلیف وي هغې خپلو کورونو ته نشي رسېدی یا فوټ کولی نه شي نو چې هغې هم د روژه ماتي په دې خوشحالۍ کې هغې شریک شي نو د هغې دپاره زه ستاسو ډېره شکریا ادا کوم او د اخلاص ته ټولو ملګرو چې دی بالکل ډېر بهترین طریقې سره تاسو هر څه ارینجمنټ وکړل او د سوشل ویلفیئر ډیپارټمنټ ملکنډ په مرستیا باندې او د ډی سی صاحب ملکنډ په مرستیا باندې او د ایم ایس صاحب خاص کر د هغې بزو ډېره شکریا ادا کوم سید رحمان صاحب چې هغې خپل ایفرټس او فیسیلیټیز مونږ ته ایکسټینډ کړو مونږ ته دلته کې چې کوم رومس پکارو هغه مونږ ته راکړل او نور به دا ویم چې ډېر بهترین طریقې سره دا پروګرام روان دی او ان شاء الله دا به په جوائنټ ایفرټ او زه به بالکل هر ورځ او هر ماښام به زه تاسو سره یم او دا به د اختر تر شپې پورې ان شاء الله دا سه روان ساتو ډیر مننه سر مننه کرو دا وخت زمونږ سره زمونږ په افطار دسترخوان کې څنګه چې تاسو ته ویلي وو ډی او صاحب را سره هم دی بادر علی صاحب او مونږ ډیر زیات په خصوصي توګه ممنون او مشکور یو د ایم ایس صاحب چې هسپتال کې زمونږ اخلاص افطار پیکیج د بارا دوی کمره هم ورکړل فیسیلیټیشن مونږ لرا کړل او دوی ډیر زیات مننه کوو د هسپتال چې سمرا بل ده او هغه دا یقین دهانی ورکړل د اخلاص ټیم لا چې مزید هم تاسو سمرا ضرورت وي تاسو ته سمرا ضرورت وي د سس سیزونو کوشش به مونږ دا کوو چې د هسپتال د طرفه تاسو ته مونږ هر هغه فیسیلیټیز درکو چې تاسو ته د سس ضرورت وي مونږ سره ایم ایس ای موجود دی دوی نه ودته پوښتنه کوو السلام علیکم سر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه مخکې خو زه د اخلاص ویلفیئر ارګنایزیشن د انتظامی ډیره زیاته شکریا ادا کوم او زه د خپل بهادر علی صاحب چې کوم زمونږ سوشل ویلفیئر آفیسر ډسټرکټ ملکنډ نه نو دا غو هم شکریا ادا کوم چې راغه دومره ډاینامیک چې کوم سمره زمونږ نان ګورنمنت ارګنایزیشن دی د دې یو نت ورک موجود دی خو په هغه نت ورک کې ما د ټولو نه اکټیو ارګنایزیشن چې کوم دی هغه اخلاص ویلفیئر ارګنایزیشن ولیدو کوم چې لکه پریکټیکلی په دې پیشنټ ویلفیئر کې دغه انپوټ سی او زه دا اپریشیټ کوم او دا دوته ډاډ ګیرنه ورکوم
چیرا ستاسو دا رمضان ټوله میاشتا که پرس که تاسو یو کمره پکاری دو پکاری دری پکاری او زمونږ د سټاپ ته طرفنا زمونږ د ایڈمنسٹریشن د طرفنا څومره تاسو ته د هیلپ او د فیسیلیټیشن ضرورت وي نو موږ به ستاسو سره اوږه په اوږه باندې په دې اکټیویټیز کې ولاړ یو. د هغې نه علاوه چې کوم دی ما اوس اے سی صاحب سره هم خبره وشوه ڈی سی صاحب چونکہ هغه دغه انگیج او زمونږ بادر علی صاحب ته آلریډی آفیشیل لیټر کړی و خو چونکہ زمونږ د ډسټرکټ ګورنمنټ موږ په یو پیج باندې کار کوو د ڈی سی صاحب سره او د ای سی صاحب سره او داسې بادر علی صاحب زمونږ یو پیج باندې ټول له ګورنمنټ ارګنایزیشن کار کوو. تاسو ته د نان ګورنمنټ ارګنایزیشن ته چې څومره سپورټ پکارې د ګورنمنټ نه نو هغه تاسو ته مکمل چې کوم دی تاسو سره اوږه په اوږه دی کار دا خو کار خیر دی او داسې خلک چیرې هغه په دې موجوده وخت کې لکه د نورو علاقو نه راغلي دي او هغه اټینډنټ دي او تاسو دا غو د افتاری پروګرام کوئ او پیکیج تاسو دا کوئ نو زه خو د دې سره ما سره الفاظ نشته چې یاره زه ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو زمونږ په دې ضلعي هیډ کوارټر کې د اټینډنټس او د مریضانو دپاره چې کوم دی تاسو دومره اهتمام کوئ ستاسو ډیره ډیره مننه او زمونږ د طرفه مکمل سپورټ دی د دې اکټیویټیز کې او ټوله میاشت په انشاءالله ډیره مننه ډیره زیاته مننه. تھینک یو سر.